نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. الله رب العالمین د دنیا ته 1,40,000 کمو بیش پیغمبران را لېږلي دي، خو هر یو پیغمبر له الله رب العالمین معجزات ورکړي دي، معجزې ورکړي دي. دا معجزې الله رب العالمین پیغمبرانو له ولې ورکړي دي؟ دا معجزې الله رب العالمین دې پیغمبرانو له د دې لپاره ورکړي دي چې دا معجزې د دې پیغمبرانو د پیغمبرۍ دلیل چې هلکه دوی په دې معجزو باندې پیژني چې یاره دا د الله رب العالمین پیغمبران دي. دا قرنګې الله رب العالمین هر یو پیغمبر له 2 یا 3 معجزې ورکړي دي. حضرت عیسی علیه السلام له الله رب العالمین 2 معجزې ورکړي وي چې یو به هغه په برګي مرض باندې به لاس راخو نو الله رب العالمین به هغه برګې ختم کړو هغه کس، او یو چې به په نابینا کس په سترګو لاس راخو الله به بینایي راوسته. 2 معجزې ول الله ورکړي. حضرت موسی علیه السلام له الله 2 معجزې ورکړي وي، یو د امسا چې هغې نه به اژدها جوړه ده، او یو به لاس چې کله ترخې ورکړو روبې خو نو د هغې نه به رڼا ختم. 2 معجزې موسی علیه السلام له الله ورکړي. خو لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم له الله رب العالمین کتابونه لیکلي دي چې 3,500 معجزې ورکړي. بعضې کتابونه لیکي چې 3,500 نه بلکې 3,000 نه زیاتې معجزې وله الله رب العالمین ورکړي. دغه قرنګې یو معجزه وله الله رب العالمین دا ورکړې وه چې رسول الله مبارک په ځناورو سره هم خبرې کولې. یو ورځ رسول الله مبارک صحابو سره په سفر باندې او صحابه لګیا دي ښکار کوي. دې کې یو اوسې ونیوله او هغه اوسې چې کله صحابه ونیول نو ذبح کولې، هغه اوسې ورته ګویا شو چې ما د دواړو جهانو سردار مبارک له بوځئ، زه هغه ته یو څو خبرې کوم، بیا د هغې نه پس خو تاسو ما ذبح کوئ خو هر څه کوئ خو ما رسول الله مبارک له بوځئ. هغه اوسې چې کوم ده نو هغه صحابو رسول الله مبارک له راوسته، رسول الله مبارک ورته وایي اوسه دي. هغه اوسې ورته وایي د الله رسوله وایي دا ستا ملګري دي، صحابه دي، دوی زه ګیر کړی ما ذبح کوي، خو د الله رسوله زما یو څو بچي دي چې هغه په دې مخامخ غار کې دي او دا ټیم د هغوی د پیو ټیم دی، نو د الله رسول کو ستاسو خوښی ما پرېږده زه به دې غار ته لاړه شم، هغوی له به هغه پی ورکړم او هغوی به ماړه کړم، زه به واپس راشم، بیا ستاسو خوښه را کو ما حلالوی کو ما پرېږدی هغه ستاسو خوښه. رسول الله مبارک ورته کو تا چې ته دروغ وایي رانه بیا ورته د الله رسول وایي داسې قسم به راته وخورم چې پر ورځ د قیامته پورې به داسې قسم څوک ونه خوري. ورته څنګه قسم؟ ورته د الله رسول وایي که زه رانغلمه نو ما د الله رب العالمین پر ورځ د قیامت د دروغجنو په صف کې پاڅوي. رسول الله مبارک چې دا واورېدل د وجود مبارک یې ورپېده او ورته ووایي زه لاړه شه. هغه اوسې چې کوم ده نو هغه په یو منډه باندې لاړ او غار ته وخته او بچو له پی ورکړل او واپس راغله رسول الله مبارک له. رسول الله مبارک چې ورته وکتل رسول الله مبارک ډېر خوشحاله شو، په خندا شو او ورته ووایي واقعي وایي تا رښتیا ووایي او خپله واده دې پوره کړه. هغه پړی یې د اوسې دغه سوي د مرۍ نه اخوا کړو ورته وایي ځه وایي د نن نه پس تا ځای دی. د دې واقعې نه موږ ته 2 خبرې معلومې شوې، یو دا چې دروغ به نه وایي رښتیا به وایي. دې څنګه د رښتیا ووایي او دروغ یې ونه وایي، الله رب العالمین ولې د هغه رښتیا وسیله ورکړه او په هغه ساعت باندې ازاده کړه، رهایي ورته میلاو شوه. نن سبا که موږ وګورو موږ کې خیانت ډېر زیات دی، دروغ موږ کې ډېر زیات دی. په هره اداره کې کو یو سرکاري کس دی په دفتر کې ناست دی د هغه د نوکرۍ ټیم دی او دې به لګیا وي په اخبار کې به لګیا وي، دې به لګیا وي په موبایل کې به لګیا وي. تاله سرکار تاله دې تنها نه درکوي چې ته په موبایل کې ګوتې ووهه اخبار وګوره یا ته په ضروریات وکړه، تاله سرکار تنها د دې درکوي چې ته عوامو خدمت وکړه، ته حکومت د کار سرته ورسوه، تاله سرکار پیسې د دې درکوي. په هر څه کې خیانت شروع دی، په هر څه کې بېایماني شروع ده. د 10 روپو لپاره به بعضې کاروباري خلک دومره قسمونه وخوري چې ځمکه او اسمان به وړپي، داسې قسمونه به راته وخوري. الله رب العالمین دې موږ او تاسو رښتوني مسلمانان په موږ الله رب العالمین د خیانت نه وساتي او موږ کې الله رب العالمین دیانتداري او امانتداري راولي. والسلام.